Uite, mă ce-ai uite, telecoana? Assalamu alaikum malika. Zaman da nani video da punir wines mistake bara keda. Nurazi chi da video shuru. Solid start. Hal da wele nadi. په دې سین کې دا کامران د غجرو د ریټ تپوسو کې د دې کس نه او دا کس ورته څه وایي وایي دا په نیم پیکج دی نو د خو نه د پیکج تپوس نه دی کړ د خو نه د غجرو د ریټ تپوس وکړو اوله خبره دا زه نشم کوم اوله دا چرچې دی په دې سین کې دا نومان دلته کې څه وایي سبا د پاکستان ته ورځو چلته دته د پاکستان د برکلی دکاندار ښکاری دیزی کی دا نومان وای مین خود سعودی نارال ول تریډو نا کم نو یار دا کپڑے خبرې بدلی کړي وچ د سعودی نارات لے